نږدې 2 کلونه کیږي چې کابل ښاروالۍ د کابل ښار په 18 ناحیو کې د ملي بس 240 تمځایونه جوړ کړي دي. په دغه تمځایونو 120 میلیونه افغانۍ لګښت راغلی دی، خو د نږدې 2 کلونو په تېرېدو لا هم د ښاري بسونو درک نشته. دغه تمځایونه وروسته له هغې جوړ شول کله چې د هند حکومت له افغانستان سره په مشروط ډول د زرو بسونو مرستې ژمنه وکړه. د هند حکومت وایي چې د بسونه به هغه وخت افغانستان ته وسپاري کله چې افغان حکومت ښاري زیربناوې ورغوي، تمځایونه جوړ کړي او دغه راز 350 نور هغه بسونه ترمیم او بیا ورغوي چې د تخنیکي ستونزو له کبله د کابل ښار په بېلابېلو سیمو کې ولاړ دي او له فعالیت څخه لوېدلي دي. که څه هم په کابل ښار کې د ملي بس د دغو تمځایونو چارې نږدې 2 کاله وړاندې بشپړې شوې، خو ډېری دغه تمځایونه اوس تخریب شوي، ځینې یې په نشهیي توکو د روږدو کسانو لپاره د نشې کولو په ځایونو بدل شوي، له ځینو یې دوکانونه جوړ شوي او ان ځینې نور خو یې لا د حیواناتو لپاره په تمځایونو بدل شوي دي. د کابل ښار په 15مه ناحیه کې دغه تمځای د یادو تمځایونو له ډلې یو دی. د دې لپاره جوړ شوی و چې ښاریان به ترې د ملي بس لپاره ګټه اخلي، خو له یوې خوا د ملي بس درک نشته او له بلې خوا دغه تمځای لویه برخه له منځه تللې، څوکۍ او ښیښې ماتې شوي او اوسپنې هم لوټل شوي دي. د کابل ښار اوسیدونکي وایي چې حکومت په خپلو دغو ژمنو کې پاتې راغلی او د ښار اوسنۍ ترافیکي ګڼې ګوڼې، لاربندیو او لوړو کرایو له ستونزو سره مخ کړي دي. کابل ښاریان وایي چې ترافیکي ګڼې ګوڼې او د ملي بسونو نشتون له ګڼو ستونزو سره مخ کړي. دوی پر حکومت نیوکه کوي چې د نورو ژمنو ترڅنګ یې ورسره دا ژمنه هم کړې وه چې په کابل ښار کې به ملي بسونه فعالوي تر څو له یوې خوا د ترافیکي ګڼې ګوڼې مخه ونیسي او له بل پلوه ښاریانو ته هم اقتصادي تمامیږي. که چیرې دولت رښتیا هم واقعا غوښتله یا ښاروالۍ وغواړي چې دغه کار وکړي، خو پروګرام یې ورته نیولی، پلان یې ورته نیولی و، البته شاید بودجه به ورکړل شوي، خو لپاره دې چې ورسره څه شوله، چېرته لاړل، دا خو موږ ته نه ده معلومه چې څه شوله، خو د استفاده د خلکو ته سهولت لپاره هېڅ زمینه نه مساعده شوې. دوی دغه راز وایي چې له 2 کلونو زیاته موده کیږي چې د ملي بسونو لپاره تمځایونه جوړ شوي، خو دغه تمځایونه د ملي بس د نه موجودیت، د ښاروالۍ او نورو مسؤل ارګانونو د نه پاملرنې او بېغورۍ له کبله د نشهیانو د کاروبار پر ځای بدل شوي دي. فعلا دیگه به هیچ چیز استفاده نمیشه غیر از مرکز پودریا جور شده. یک سیاسر، یک مرد، یک جوان 6 تا نمیتونه در اینجا. گاهی پودری شو در اینجا تیر میکنه، روز درش قرار خو میکنه. این پیسه ملت حیف کردن، در اینجا جور کردن که باش ملی بس می، حالا خودتان مشاهده میکنین ببینید که مرکز پودریا جور شده. شو مکمل یا خیمه میزنن، پودریا جور میشه، میاین اینجا تمام روز دیره گرم است. اما دولت قدر پیسه را که در این حیف کرد، خیلی چرا ملی بستا نمیه؟ همین کلگی قدر پیسه خون ما خورده شد، کل چیز میجا استادگاه جور کردن که باش مردم از یک صحیح استفاده کنه. دا ملی بستا لپاره جوړ شوی مخکې ډېر ښه اتاقونه ول، په ده کې بیترۍ هر چا فعاله وله، اوس پوډریان د شپې لخوا پکې څملي، د ورځې لخوا د شپې لخوا اور پکې لګوي، یا ورته اور یې اخیسته او موږ ګل که. د کابل ښاروالۍ ویانده سمیره رسا بیا وایي چې دوی د ښاریانو لپاره د اسانتیاو برابرولو په پار دغه پروژه په 1998 لمریز کال کې بشپړه کړه، خو له ترانسپورت وزارت سره د شوې هوکړې له مخې د یادو تمځایونو د ساتنې او خوندیتوب مسؤلیت د یاد وزارت پر غاړه و، چې له بده مرغه یاد وزارت دغه مسؤلیت تر اوسه نه دی ترسره کړی. 264 ایستگاه به ارزش 120 میلیون افغانی در شهر کابل تطبیق کرد که در سال 1398 این پروژه نهایی شد و بر اساس پروتکلی که با وزارت محترم ترانسپورت شده بود. مسئولیت بعدی بر دوش وزارت محترم ترانسپورت بود که در قسمت حفظ مراقبتش باید اونا توجه میکردن که تا الحال متاسفانه این مسئولیت گرفته نشده. کابل ښاروالي دغه راز وایي چې دوی تازه پریکړه کړې چې د ښار په 12 مسیرونو کې به بسونه بیرته فعال شي، چې ډیر ژر به ازمایښتي کارونه پیل شي. با تازه ترین اقدام ښاروالۍ کابل به خاطر ایجاد سهولت‌های بهتر شهری تصمیم گرفت تا در 12 مسیر جداگانه بس‌های شهری را فعال بسازد تا شهروندان عزیز ما از سهولت‌های خوب ترانسپورت شهری برخوردار شوند که برای اول البته شروع کار که به صورت امتحانی است. اولین مسیر احمدشاه بابا می نخواهد بود که شهروندان عزیز به صورت امتحانی از این مسیر استفاده خواهند کرد و مسیرهای بعدی هم تا چند مدت دیگر فعال خواهد شد.
د ملي بس تصدۍ ریاست وایي چې د کابل ښار اوسني نفوس ته په کتو دغه ښار 1400 ملي بسونو ته ضرورت لري، خو د یاد ریاست د معلوماتو له مخې اوس مهال د کابل ښار په مشخصو مسیرونو کې یوازې 15 ملي بسونه فعال دي. جواد تیموري، استعار تلویزیون، کابل.